السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم دوستانو، فننی ویډیو کې به موږ تاسو د ویبسایټ لپاره هوسټینګ اخلو. کم کسان چې نه وي د ویډیو کې، نو تاسو ته مې اولنی ویډیو هم جوړه کړې دوستانو. په هغې ویډیو کې مې تاسو ته ویلي دي، په دې ویډیو کې هم درته وایم چې موږ تاسو به د ورډپریس یو ویبسایټ جوړولو پوره مکملې طریقې زده کوو. نو په دې ویډیو کې به موږ تاسو د ویبسایټ لپاره هوسټینګ اخلو. په تېره شوې ویډیو کې ما تاسو ته ویلي وو، دلته کې به تاسو ته ښکاري دا ویډیو. په دې ویډیو کې ما تاسو ته ویلي وو چې موږ تاسو ورډپریس ویبسایټ څنګه جوړوای شو، په کم ترتیب سره به ویډیوانې اپلوډ کوو، کم ترتیب دی. همدارنګه زما په چینل کې تاسو ته یو ویډیو شته. په دې ویډیو کې ما تاسو ته دا طریقه هم درښودلې ده چې موږ ویبسایټ لپاره یو ډومین، یو نام چې کوم دی هغه په کمې طریقې سره اخیستی شو. په دې ویډیو کې ما اخیسته دی د ډومین. کوم کسان چې غواړئ دا ویډیو وګورئ، د ویډیو کې به تاسو دا طریقه زده کوئ چې هوسټینګ موږ تاسو د ویبسایټ لپاره کم هوسټینګ چې وي هغه څنګه اخیستلی شو. کله چې موږ تاسو یو ویبسایټ جوړوو د ویبسایټ لپاره، د ورډپریس ویبسایټ لپاره به موږ تاسو ډومین هوسټینګ اخلو. نو تاسو د هوسټینګ ډومین بیله بیله قیمتونه وي، خو چې کم صحیح کمپنۍ وي هغې څخه به موږ تاسو هوسټینګ هم اخلو. ډومین مې هم د صحیح کمپنۍ څخه اخیستی دی چې په دنیا کې زیات ډومین د ګوډ څخه اخیستل کېږي. هغه طریقه ما تاسو ته په دې ویډیو کې ښودلې ده. ویډیو به غټوو نه دوستانو. په لنډو کې زه تاسو ته اوس دا طریقه در زده کوم چې څنګه کولی شو د نیمچیپ څخه هوسټینګ واخلو. که چېرته تاسو غواړئ د نیمچیپ څخه هوسټینګ واخلئ، په ډسکرپشن کې به لینک وي، له هغې لینک څخه تاسو خپل هوسټینګ اخیستلی شئ. نو دوستانو، تر ټولو اول خو دلته کې زه تاسو ته ویډیو درښیم چې په هغه ویډیو کې ما تاسو ته درښودلی دی چې ویبسایټ څخه څومره روپۍ تاسو ګټلی شئ. دا ویډیو ګورئ، زما په چینل کې به دا ویډیو تاسو وګورئ. که چېرته تاسو یقین نه کېږي چې د ویبسایټ څخه روپۍ څومره ګټل کېږي، څنګه ترتیب وي، نو دا ویډیو زما در سره کتلی شئ. چې څه زده وي، زما کوشش دا وي چې تاسو ته هم همغه څه در زده کړم څه چې ما زده وي. نو ویډیو غټونه دلته کې به موږ تاسو د نیمچیپ کمپنۍ څخه یو هوسټینګ اخلو. ګورئ دلته کې کله چې تاسو په ډسکرپشن لینک باندې کلیک وکړئ، په دې طریقې سره به تاسو راشئ دوستانو. د ډسکرپشن لینک څخه لاړ شئ تاسو. ګورئ کله چې دلته راغلی، نو دلته کې هوسټینګ کې به موږ تاسو شیرت هوسټینګ اخلو. دا ارزان وي او بل زمونږ مطابق همدا هوسټینګ دی. که چېرته تاسو نورو هوسټینګ ته ځئ نو هغه بیخي ګران وي. دلته کې شیرت هوسټینګ باندې کلیک وکړئ. اوس دې کې هم بیله بیله پلین دي، لکه دلته کې تاسو ته زه د دې پلین نمونه درښیم. ګورئ سټیلر دی. په سټیلر پلین کې د میاشتې به $1.58 تاسو نه کټ کوي. دا پاپولر او دا شو سټیلر بیزنس. نو په دې کې دا درې پلینه دي په شیرت هوسټینګ کې، د 1 کال لپاره، د 2 کالو لپاره، میاشتې لپاره. دا تاسو خپله چک کولی شئ. کله چې تاسو غواړئ د 1 کال لپاره یې واخلئ دوستانو، نو ګورئ سټیلر کې به تاسو 3 ویبسایټې کنیکټ کولی شئ. 3 ویبسایټې همدارنګه که چېرته تاسو پاپولر وخورئ، انلیمیټډ SSD انلیمیټډ ویبسایټې په دې کې تاسو ایډ کولی شئ. همدارنګه یو ډومین نام هم درکوي. په دې کې هم همداسې طریقه ده. دلته کې 50 GB SSD انلیمیټډ ویبسایټ A2 بیک اپ ډومین نام. نو اوس موږ تاسو اخلو د 3 ویبسایټو لپاره. که چېرته تاسو یو نوی ویبسایټ جوړونکی وئ، نو تاسو لپاره د اولنۍ پلین ټیک ده. دا د کال لپاره به څومره روپۍ راځي، دلته کې موږ تاسو ته ښکاري هم 3.88 سنټه راځي. نو اوس به موږ تاسو کم یو پلین اخلو. په شیرت هوسټینګ کې به موږ سټیلر اخلو. کله مو چې ډسکرپشن لینک نه کلیک وکړو، تاسو به راشئ هوم پیج ته، بیا به په هوسټینګ کې شیرت هوسټینګ باندې کلیک وکړئ. دلته کې به دوستانو تاسو په دې پلین، که چېرته تاسو غټ پلین پکې اخیستل غواړئ، دا تاسو کتلی شئ، خو زه غواړم چې دا واخلم. په دې باندې به کلیک وکړئ. په دې باندې کلیک کولو سره ګورئ دوستانو دلته کې به تاسو ته داسې طریقه راشي. که چېرته تاسو مخکې نه ډومین اخیستی وي، نو دلته کې په د لندني اپشن باندې به کلیک وکړئ. په لندني اپشن باندې کلیک کولو سره دوستانو وبخئ، په لندني اپشن باندې به کلیک وکړئ. دلته کې سین ان اپشن درکوي. نو
ګورئ دوستانو که چېرته تاسو نوی ډومین اخلئ په دې اپشن چې کله کلیک وکړو دلته کې به یو ډومین ولیکئ که چېرته هغه ډومین و بس هغه ډومین هم سرچ ډومین دلته نه سرچ کوای شئ خو زه غواړم ګورئ تاسو موږ تاسو د ډومین اخیستلو طریقه زده کړې وه نیمچیپ نه موږ تاسو ډومین نه اخلو د دې ځای څخه موږ تاسو دوستانو هوسټینګ اخلو نو دلته کې موږ په دې باندې کلیک وکړو په دې باندې کلیک کولو سره سین ان اپشن باندې کلیک وکړو په دې باندې کلیک کولو سره دوستانو دلته کې به څه نه څه هغه وشي دلته کې اوس تاسو ته یوزر نیم پاسورډ که چېرته ستاسو مخکینی اکاونټ وي که نه مو وي نو تاسو به څنګه وکړئ دوستانو دلته کې به تاسو یوزر نیم ورکړئ زه به اوس دا یوزر نیم ورکوم دلته کې زه اوس دوستانو په دې طریقې سره به تاسو هم چې کوم دی یوزر نیم ورکړئ دلته کې یوزر نیم شو دوستانو ګورئ یوزر نیم کې به سپیس میس نه راولئ یوزر نیم مو ورکړو اوس دلته کې تاسو نه پاسورډ غواړي زه ورته پاسورډ ورکوم اوکې پاسورډ په دویمه خانه کې به هم همغه پاسورډ ورکړئ په دویمه خانه کې هم همغه پاسورډ شو دلته کې ستاسو نام نو نام به تاسو ورکوئ نام زه بیا همغه ځای نه رااخلم نام مې راواخیستو دلته کې مې فرسټ کو اولنی نام به دلته کې تاسو ورکئ بیا به په لاندې هغه کې تاسو ورته اخرنی نام ورکئ دلته کې به تاسو ورته ایمیل ورکوئ ستاسو جیمیل کوم آی ډي چې وي تاسو به ویډیو ګورئ په دې ویډیو کې تاسو هر څه زده کوای شئ زه بالکل په لنډو کې تاسو ته طریقه درښیم د ویډیو تر اخره وګورئ ګورئ دوستانو موږ تاسو به د ویبسایټ مکمله زده کړه کوو د ویبسایټ زده کړه بیخي زیاتې ویډیوانې راځي خو په اول کې به موږ تاسو هغه څه زده کوو څه چې په اول کې ضروري وي یعنې موږ تاسو بالکل پتلای شو خو نور مکمله زده کړه د ویبسایټ کړل ډېر ګران دي نو دا به هم انشاءالله پر روانو ویډیو کې هر څه ور زده کوو دلته کې ګورئ ایمیل مو ورکو لاست نام فرسټ نام همدارنګه پاسورډ بره مو یوزر نیم ورکړو د دې ورکولو وروسته دوستانو یو ځل بیا درته وایم یوزر نیم کې به تاسو سپیس میس نه ورکوئ پاسورډ به ورکړئ هغې وروسته به دوهم پاسورډ ورکړئ بیا به اولنی د نام اول به ورکړئ بیا د نام اخر حرف به ورکړئ هغې وروسته به یو ایمیل ورکړئ په دې اپشن باندې به کلیک وکړئ دلته کې به کریټ اکاونټ اینډ کنټینیو اپشن باندې کلیک وکړئ په دې باندې کلیک کولو سره لوډینګ وکړي ګورئ دوستانو تاسو ته به په ډسکرپشن کې زما جیمیل هم میلاو شي ما سره په جیمیل باندې تاسو رابطه کولی شئ زه به کوشش کوم چې تاسو ته واتساپ نمبر هم درکړم هلته کې به هم که چېرته تاسو بینک نه لرئ یا تاسو نشئ اخیستی هوسټینګ ویبسایټ کنیکټ کولی نه شئ تاسو ما سره په جیمیل یا په واتساپ نمبر باندې به میسیج وکئ که چېرته تاسو غواړئ چې یو ویبسایټ ډیزاین وکړئ یا هوسټینګ واخلئ یا ډومین واخلئ نو بالکل دا هم زه درته اخلم دلته کې ګورئ تاسو ته وایي چې ډومین چې کوم دی په دې باندې مو کلیک کړی و نو په دې باندې کلیک شوی دی ښه دوستانو په تېره شوې ویډیو کې خو موږ تاسو د ګوډ ډي څخه ډومین اخیستی و هغه ډومین نام چې کوم دی ګورئ تاسو به کاپي کړئ هغه نام چېرته وي کله مو چې تاسو ګوډ ډي لوګین کړه لوګین کولو وروسته دوستانو ګورئ دلته کې تاسو ته چې کوم دی مای ډومین اپشن راځي کله مو چې لوګین کړه ګوره دې طریقې سره وي زه اوس تاسو ته درښیم کله چې لوګین شوئ تاسو ته دې طریقې سره راشي دلته کې به تاسو په دې ستاسو یوزر نیم اپشن باندې کلیک وکړئ یوزر نیم اپشن باندې کلیک کولو سره مای پروډکټ اپشن باندې کلیک وکړئ ګوره مای پروډکټ باندې کلیک کولو سره به په مای پروډکټ کې به ستاسو هغه ډومین راشي کوم چې تاسو اخیستی وي دا په تېره شوې ویډیو کې ما اخیستی و که چېرته تاسو غواړئ د ډومین اخیستلو طریقه زده کړئ نو تېره شوې ویډیو وګورئ دلته کې به همدا ډومین دې طریقې سره سلیکټ کړئ کاپي به کوئ همدلته به راشئ دلته د راتلو وروسته ګورئ په دې سرچ اپشن کې به سرچ کړئ سرچ کولو وروسته به دلته کې کنټیکټ ټو هوسټینګ
کنیکټ هوسټینګ اپشن باندې مو چې کله کلیک وکړو دلته کې به تاسو ته اډ ټو کارت اپشن درکړي دا به تاسو ته ښکاري په دې اپشن باندې به کلیک وکړئ ګورئ اوس موږ تاسو ته کم اپشن راځي په ډېرې اسانتۍ سره زه تاسو ته طریقه در زده کوم د ویډیو تر اخره وګورئ ګورئ دلته کې تاسو ته دغه شان اپشن درکوي د یو کال لپاره چې کوم شو سټیلر پلین هوسټینګ په نیمچیپ کې همدارنګه دلته کې به تاسو جیمیل ته راشئ کم جیمیل مو چې ورکړی وي هغه جیمیل ته به راشئ ریفریش به ورکړئ وګورئ کیدای شي تاسو ته د دې څه د اکټیو کولو ایمیل راشي یو لینک درکړی وي په هغې باندې چې کلیک وکړئ یوزر نیم پاسورډ ورکړئ نو ستاسو اکاونټ به اکټیو شي خو تر اوسه پورې موږ ته نه دی راغلی کوم جیمیل باندې چې موږ اکاونټ جوړو لګیا یو ګورئ دلته کې داسې اپشن ماته رالو تاسو ته به ښکاري کنفرم آرډر اپشن باندې کلیک کړو په کنفرم آرډر اپشن باندې کلیک کولو سره به یو څه نه څه لوډینګ وکړئ د لوډینګ وروسته دوستانو یو څه نه څه انتظار ورته وکړئ انتظار وروسته دلته کې ګورئ نام راغلو کمپنۍ نام ورته ورکوم زه د خپل چینل نام تاسو هم زما د چینل نام ورکولی شئ دلته کې د دې نام وروسته جوب ټایټل ورکول غواړئ ورکولی شئ اډرس ورکول غواړئ ورکولی شئ په دې طریقې سره اډرس سیټي همدارنګه سټارټ کوډ کې دا سټارټ چې دی دغه همدارنګه زی پوسټل کوډ ستاسو کوم ځای پوسټل کوډ چې څه وي هغه به وکړئ کنټري انتخاب به وکړئ دلته کې دوستانو زه دغه پاکستان انتخابوم ایمیل به ورکړئ موبایل نمبر به ورکړئ ټیک شو موبایل نمبر کې ګورئ دلته کې به تاسو د خپلې هغه نمبر ګورئ دلته کې به تاسو هغه کوډ ګورئ چې ستاسو د ځای کم کوډ وي هغه کوډ به دلته کې تاسو ولټوئ نو زه کوشش کوم چې هغه کوډ را پیدا کړم دوستانو دلته کې به اوس ماته را پیدا شي دا زمونږ د پاکستان کټ شو نو پاکستان همدغه شان د افغانستانو کوډ تاسو کتلی شئ دلته کې ګورئ دا د پاکستان دی دا به سلیکټ کړئ دلته کې به تاسو ورته خپل موبایل نمبر ورکړئ ایمیل به ورکړئ کنټینیو اپشن باندې به کلیک وکړئ کنټینیو باندې کلیک کولو سره څه نه څه انتظار ورته وکړئ انتظار وروسته دلته کې به تاسو نه وغواړي اوس زه تاسو ته درخوایم دلته کې تاسو نه هغه غواړي نو اډ نیو کارت تیار سلیکټ دی نام اون کارت چې ستاسو په کارت کې چې کوم نام وي هغه به ورکړئ هغه وروسته به د قرار نمبر ورکړئ دلته کې به ګورئ تاسو د میاشتې د کالو ستاسو کارت چې په کم ټایم کې ایکسپایر کیږي د هغې میاشت ستاسو په کارت باندې کم تاریخ وي هغه به دلته کې ورته ورکړئ ستاسو په کارت کې یو 3 انچي کوډ وي هغه کوډ به دلته کې ورکړئ سی وي سی کې به تاسو هغه کوډ ورکړئ هغه وروسته دوستانو دلته کې تاسو ته دا اپشن درکوي په دې باندې تاسو ته وایي چې یوز ډیفالټ اکاونټ کنټینټ اډ نیو همدغه په همدې حال پرېږدئ دلته کې به دا سلیکټ شوی وي دوستانو دلته کې زه اوس تاسو ته درښیم دا په دې طریقې سره سلیکټ دی دلته کې به لاندې تاسو راشئ که چېرته غواړئ چې ستاسو دا پیمنټ کم سیټینګ څه مو چې ورکړل دا سیو پاتې شي په همدې کې په دې دا به سلیکټ کړئ کنټینیو به کوئ زه اوس ورته ویډیو سکیپ کوم د کارډ نام نمبر هر څه ورکوم پکې ښه نو دوستانو دلته کې ګورئ د هر څه ورکولو وروسته چې په کومې طریقې سره ما در وښودل په هغې طریقې هر څه ورکولو وروسته کنټینیو اپشن درکوي په دې کنټینیو باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته کې تاسو ته ما په تېره شوي ویډیو کې هم ویلي دي چې د بینک کارډ چې کوم دی هغه باید ویزا کارډ وي د آنلاین هغه لپاره باید اکټیو وي نو دلته کې تاسو ته دا هغه راځي ګورئ هر څه په دې طریقې سره تاسو ته راغلل هر څه تاسو ته راغلل دلته کې ټول معلومات تاسو کتلی شئ دلته کې تاسو ته پاینو اپشن درکوي په پاینو باندې به کلیک وکړئ ها دلته کې ګورئ موږ تاسو ته باید دا مارک کړو
د مارک کولو وروسته به زمونږ دا بټن کار کوي که نه کوي نو دا به تاسو مارک کوئ په نو آپشن باندې به کلیک وکړئ دلته کې د دې هغه تاسو کتلی شئ دا د دې کوم شرط چې دی هغه دی دلته کې تاسو د دې پریویسي پالیسۍ به راکوئ واخیستل شو ایمیل تر اوسه پورې مونږ ته نه دی شوی په دلته کې ګورئ مونږ تاسو ته داسې اپشن نه راکوي په نیکسټ باندې کلیک کړو څومره سټار ورکول غواړئ هغه یې ستاسو خوښه یا د دې ځای نه بیخي پکې تېر شئ دوستانو ریفریش ورکوم زمونږ هوسټینګ چې ده هغه بالکل په صحیح طریقې سره واخیستل شو په نننۍ ویډیو کې مونږ تاسو دا طریقه زده کړه چې مونږ تاسو ګورئ دوستانو دلته کې تاسو ته مکمل ډیټیل راځي تاسو کتلی شئ چې زمونږ هوسټینګ په څو روپۍ واخیستو کم څنګه ترتیب هغه شو دا تاسو ډاونلوډ کوه هم شئ د دې هر څه هغه تاسو دلته کې کتلی شئ د اکاونټ ټول معلومات مو دلته شول اوس دوستانو مونږ تاسو په نننۍ ویډیو کې دا طریقه زده کړه چې مونږ تاسو نیمچیپ څخه هوسټینګ د ویبسایټ لپاره هوسټینګ څنګه اخیستی شو په روانه ویډیو کې به مونږ تاسو د دې ویبسایټ انشاءالله کنیکټ کولو مکمل بالکل اټیچ کوو به ویبسایټ چې دا مونږ تاسو چې په بروزر زمونږ ویبسایټ به ان کېږي سبا به مونږ تاسو کوم کسان چې نه وي بالکل په ویبسایټ باندې نه پوهېږي زما د ویډیوانې د هغو کسانو لپاره دي چې بالکل په ویبسایټ باندې نه پوهېږي زه په هغو باندې زده کړم دا ویډیو به غټېږي هم تاسو به هم ماته ټایم راکوئ ویډیو کوشش دا کوئ چې د یوټیوب ویډیوانې چې کوم دي دا تاسو آنلاین وګورئ ډاونلوډ یې نه کړئ آنلاین یې وګورئ تر څو زما هم لږه فایده وشي دوستانو د دې که چېرته غواړئ نیمچیپ هوسټینګ واخلئ همدارنګه ګو ډي ډي څخه ډومین واخلئ د دې ټول لینکونه به په ډسکرپشن کې وي که چېرته تاسو سره بینک اکاونټ نه وي تاسو نه پوهېږئ نه یې شئ اخیستی ما سره به تاسو په جیمیل باندې رابطه کولی شئ همدارنګه د واتساپ نمبر به هم وي خو دوستانو کوم کسان چې غواړي وایې کړي هغه کس صرف میسیج وکړئ نو که چېرته مو دا ویډیو دوستانو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو د دې الله په امان